السلام علیکم، ما قبول څنګه وی خوی برابر خیر دیتے ہو در رحمتونو میشتا در برکتونو میشتا و در خم میشتا مسلمانانو دا سا پیغام ورکی نو مسلمانانو دا پیغام ورکوما چی زما قبولونو دا سکار کوئی چی منزونو لاو زور ورکی تلاوتونو لدا قرآن سبق زور ورکی ذکر چی دا دیر برکتی میشتا و دیر در رحمتونو میشتا منزونو کوئی تراول زور ورکی او دیر در برکتونو میشتا و دیر در رحمتونو میشتا پتول دنیا کی یو شانتی روجه دا پتول دنیا کی یو شانتی روجه دا مزک ایدل تا خوبا کلا بزنگا وا او دا پنجاب بناوا اور یا بدا پنجاب و دا مون بناوا نو بس یو لوبا وا یو لوبا با شروع وا او بدا لوبا ختم شو پتول دنیا کی روجه دا او اس پتول دنیا کی روجه دا اسلامی مرکنی چلی غیر اسلامی طول مرکنی کی روجه ٹول عمر کو نکی اور سر ہو جلی شادہ تالا روجی بم نسو او اللہ نے بے غوالو ذکر چی اللہ پاک پامن من رو تسی بان رحم کی اللہ پاک ظالم میں دے ومن پاک پلے پتان ذکر چی اللہ پاک کوئی ما پیدا کلے انسان رزق زدر کن ذکر ما تابیداری وکا تابیداری دادا چی داغا روجی داغا حکمونا منلو دا نبی علیہ السلام پتی رقو بانی من تیراول او شکم دینو لیر دا رحمتونو لیر دا برکتونو میشتا نوچی دا منگا پزان کی راو نوچی دا منگا روجی ونیسو منزون سبق زور ورکو او سبقون لزور ورکو او دا چا غیبتو نکو چا تا کندل لرد بادا سپور سپور ونیو جنگ جگڑے پکی خلق دیرے کئی ملک سے ہو خبر دار چی جنگ جگڑے چی سڑے کئی روجہ پہ خرابی روجہ پہ خرابی کی ذکر چی جنگ جگڑے شروع کی نو مارکی بس روجہ پہ خراب ہے ایکی کندل راشی والتا کول پکی راشی آو کنن بے سم مصیبتی بے سڑے بے پریشان ہے نا آو کنن روجہ نبدون دغا نجوڑے چی بیا پکی دیو بل سر جنگ خرابی جنگ جگڑے مکوئی کندل رد بد مکوئی روجہ بے سی روجے چرتا پکی کندل اور دے بعد ویلے شنو روجا خدا لا پاتا نہ کا سی خلی تک ورے وا چا سی خلی لے بر غلے جوڑ کو آغا خو اللہ پاک بے نہ قبل ہی کن ملک سے دازینی کسان پہ کیا وی سو لڑو گا نے کہ سو پہ کی تاسو نے کہ سو پہ کی کری بوڑے کہ بھی تسو نو دیو تا دا وے ما کی دا کار دے دیو صحیح رن سے غلط کار دے دا چکم دے دے پزے منزون کوئی دے پزے سبقونو لزور ورکی تلاوتونو لزور ورکی نو دا ساسی اخریت دا پارم گٹا دو دنیا دا پارم گٹا ملک سے دا صحیح خبر دا او سوک خوخی نو آگو تا اللہ پاک دا میش نصیب کئی